سلام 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 خير سلام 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 مكتب چیری وای سورج بعد جورج څوک جورا چی ده خیر لار جورا چی درته ویلی دی یخ دینه کیږي شنه شار باندې راوتلې دا غسلت جامع ګرځي ډیر یخ دی کیږي ولی دا ستوګر لټس کالی دی اگست کما دې ټول ټوګر دا جوړه کالی دی اگست دی لټس بدن یخ هم دی عوام ډیر یخ سوی ده څو تنه اس په کور کې نو زړه کالی اغوندې څو تنه اس په کور کې په کور کې څو تنه اس مور پلار ورونه څو خويندې لري یو خوته شنې نه نه ده ش چې چې بوتونو کوټو شان لري په کور کې چې وای غندې نه لري چې یخت کیږي بیا څه احساس کوي چې وای کاش کې مې نوې کوټو بوتونو شان لرلای یا زدم دا لټ هغه څه زره هغه څه ګرځي یخته شان چیرې ټولې کې څو خرڅې ټول په دغه سلو دیش افغاني باندې بیا څه کوي چې شرانې سي ډوډۍ کورته وړې تر څو وی خورې اوس چې موږ کوټو شان درته رانیس خوشاله کېږي ډېر کلش او چې مکتب ته دیور واچو بیا ډېر زیات سمه ده خیر پراتلونکي کې غواړي څه درسه جوړ سي چې مکتب وایي یو ډاکټر درسه جوړ سي یو انجینر یو څه څه ارمان دي څه دي مکتب چې مکتب وای د خیر نه بیا چې ارمان لري چې ډاکټر جوړ سي معلم سپاره وای او بیا چې هغه مو وای د خیر چې چې د جوړ سي معلم یو ډاکټر یو انجینر چې معلم ان شاء الله د خیر هم داسې به کیږي ستا هیلې به پوره کیږي که خدای کوله نو دوستانو غمی جان ماشوم تاسو ویني چې ډیر ماشوم دی په لوسو جامو کې راوتل دی بیخي وا جوړه جامې پتل لري او دلته کچرا ټولي دغه کچرا بیا وړي بازار کې په 3500 افغانۍ خرڅې او د خپل کورنۍ لپاره ډوډۍ پرانی سوړي د مکتب لزده کو له هر څه څخه محروم دي د دې ترڅنګ چې افغانستان کې بعد اقتصادي وضعیت هم روان دی او ډیر دغه ماشومان لکه د غمی په څیر باندې د دې لپاره اړتیا لري تر څو د زده کړو مخه ونه نیول سي زده کړې وکړي دغه ترڅنګ د کورنۍ لپاره یو لاندې پکه هم برابر کړي موږ به هڅه وکړو چې دغه ماشوم او دغه په څیر ډیر نور ماشومان راټول کړو په ښار کې او د دې لپاره د زده کړو زمینه دغه ترڅنګ د پوښاک توکو زمینه او د خوراک توکو زمینه برابر کړو راځه نو غمه جان چې شم دران سکور د تران سو یو بل شم د تران سو شدي راځه شاو راځه راځه مجان سره کوم غاړي وسنو د دکان څخه خیر رااله ټوټ غاړي تور کوټ غاړي سره کوم چرخچینه ولا لري کبیر چرخچینه یاره چرخچینه نو تر واخله چې سره کوم تر واخله دغه دې پښ وسو جوړ دې باندې یو څه دې بدن ټول څه پکښ کې څه دې پښ وسو په شاله کوم دې نو نه خان دې بل شو غاړې واخ ولي یو خولي غاړې جراپي شي دې ملي څه دې
What? Sir, there are two drivers. سواري بل سواري كم سر كم بسكوت واري كي كواري ده بل شيء فنا واري بس تي ده اغري بس تي